بسم الله الرحمن الرحيم. محمود رب العالمين خير الأبرار نبينا. محمود رب العالمين خير الأبرار نبينا. صاحب ده حسن أو جمال ده حسن دار نبينا. صاحب ده حسن او جمال ده حسن یہ دتا ماں ہے با
مخلوق دا عمر چې زباوي تمام عمر به استاد ولا میکړم نو کلا سار عاشق پته شهید شوا وین بتا چې پدارې نو جنتی شوا مال سرمدا نکول واړ فدا شا دا ژوند بدل نزار هم تمام کلم زو رحمان بن خادم و یا مدد عشیر چې په حشر کې کوم وخت نفسی نفسی کلم سبحان الله خبر د غیب ور کوي ګال په